مهمو خبرونو سرټکی. د نجونو د ښوونځیو په بیا پرانستلو د اسلامي مراد ټینګار. شاګردانو ته تربیه میکنم، قسم تربیه کنم چې از روح اسلام بدانم. د اسلامي مراد ویان ویلي چې په هیواد کې د نجونو د ښوونځیو بیا پرانستل حتمی دي. د اسلامي امارات له چارواکو سره د ملګرو ملتونو د نوي استازي لیدنه. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ملګرو ملتونو له استازي سره په لیدنه کې د اسلامي امارات او نړیوالې ټولنې ترمنځ د نږدې اړیکو غوښتنه وکړه. چې نړۍ او افغانستان یو له بل سره نږدې شي او یو د بل شرایط لومړیتوبونه او غوښتنې درک کړي او یوناما دا کار ښه کولی شي. په افغانستان کې د کورنۍ جګړې په اړه د اروپا اندېښنه. د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي په افغانستان کې د کورنۍ جګړې د احتمال په اړه له پوتین سره موافقه وکړه. چې نیکلاسن باشد چې پوتین، آرزوی ما ای است که افغانستان هیچگاه دوباره به جنگ داخلی برگشت نکنه. او په اسلام آباد کې د امریکا سفیر احضار شو. د پاکستان د بهرنۍ چارو وزارت په دغه هیواد کې د امریکا سفیر د جو بایدن د سرګندونو له امله احضار کړی دی. سلامونه، وخت مو بخیر. بشپړ خبرونو ته ښه راغلاست. محمد وسیم وسالیم. د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد ویلي چې په ټول هیواد کې به تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي بیا پرانستل شي. ښاغلي مجاهد په ترکیه کې د عالمانو د اتحادیې په غونډه کې د نجونو د ښوونځیو د تړلو لامل د زده کوونکو لپاره د تعلیمي نصاب او د ترانسپورټ د وسایلو نشتون یاد کړ. نوموړي په ورته وخت کې له اسلامي هیوادونو وغوښتل چې د اسلامي امارات رسمیت پیژندلو کې د هلې ځلې وکړي. د نجونو د ښوونځیو پر بیا پرانستلو ټینګار، هغه کلمات چې له څه باندې یو کال وروسته یې هم د عمل جامه نه ده اغوستې او په میلیونونو نجونې ښوونځیو ته د تګ اجازه لا هم نه لري. خو د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې دغه ستونزې به هر څه ژر حل شي. مجاهد چې وړ مورز یې په ترکیه کې د اسلامي هیوادونو د عالمانو د اتحادیې تر نام لاندې په یوې غونډه کې خبرې کولې وویل، د نجونو د ښوونځیو د تړل کېدو لامل درسي نصاب او د زده کوونکو لپاره د ترانسپورټ د وسایلو نشتون دی. اسلام و شریعت عادله اولشان بیر دولت قرون مس له موږ څخه مخکې د هیواد په دیش سلنه خاوره کې تعلیم موجود و، خو اویا سلنه خلک له تعلیم څخه بې برخې وو. په تیر کال کې په ټول هیواد کې ښوونځي پرانستل شول. د منځنی ښوونځي اولی لیسو ټولګي ځکه بند شوي چې نصاب او ترانسپورټ وسایلو کې ستونزې موجودې دي او د نجونو د زده کړو ستونزه به ډیر ژر حل شي. تا جایی که دیدم ایشه تقریبا مدت اضافه تر از یک سال شد که نمیگه تکرار شده میره و میگن که ما مکتبه رو باز میکنیم و ایره در کشورهای بیگانه میگن، بر خارجی ها میگن، اما تا جایی که خود ما افغان ها میبینیم و در افغانستان هستیم که ای جنبی عملی پیدا نکد تا باله، امید میکنم که ای جنبای عملی پیدا کنه. خو خغل مجاهد در افغانستان سیاسی انزوا یا بی‌انصافی بولی او له اسلامي هیوادونو غوښتي چې د اسلامي امارات حکومت په رسمیت پیژندلو کې ژر ګام واخلي. اسلامي امارات تر اوسه د رسمیت په توګه نه دی پیژندل شوی. تاسو خپلو حکومتونو او سیاستوالو ته دا پیغام ورکړئ چې افغانستان مظلوم دی او همکارۍ ته اړتیا لري. که د اسلامي هیوادونو له لارې وپیژندل شي دا به ډیر لوی ګام وي او تاسو ته به کومه ستونزه نه وي. دا به یو زړور اقدام وي چې د اسلامي هیوادونو لخوا اسلامي امارات په رسمیت وپیژندل شي. حضور نماینده دفتر سیاسي سازمان ملل متحد در کابل و همچنان گفتگوها پیرامون زیربناهای اقتصادی و حل چالش‌های اجتماعی طبیعی است که برای ثبات در کشور مفید خواهد بود. د اسلامي امارات ویان د خپل سفر په ترڅ کې ترکیه کې له یو شمېر دینی عالمانو سره هم وکتل او له نړۍ سره یې د افغانستان په تعامل ټینګار وکړ. هغه ویل په هیواد کې امنیت تامین شوی، فساد له منځه تللی او د نړۍ د مشروعیت لپاره نړیوال اصول پوره شوي دي.
د ملګرو ملتونو د سرمنشي نوی استازي زهرا توتنبای و کابل ته له خپل سفر وروسته د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر او د اسلامي امارت له یو شمېر چارواکو سره وکتل. په دې کتنه کې امیر خان متقی د اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې ترمنځ د نږدې اړیکو غوښتنه وکړه. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي په هیواد کې د بانکي ستونزو د حل لپاره د افغانستان د مالي ملاتړ پر ازادولو ټینګار وکړ. کابل ته د ملګرو ملتونو د سرمنشي د نوي استازي سفر د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي زهرا او توتنبای و وړ موراس کابل ته له خپل سفر وروسته د لومړي ځل لپاره د اسلامي امارات له یو شمېر چارواکو سره وکتل. د بهرنیو چارو وزارت د خبر پاڼې له مخې د دغه وزارت سرپرست امیر خان متقی د یوناما له مشرې سره د امنیت، دوه اړخیزو همکاریو، اقتصادي پروژو او پوهنې په اړه خبرې وکړې او د اسلامي امارات او نړیوالې ټولنې ترمنځ یې د نږدې اړیکو غوښتنه وکړه. د بهرنیو چارو وزیر وویل چې اوس د دې وخت دی چې نړۍ او افغانستان یو له بل سره نږدې شي او یو د بل شرایط لومړیتوبونه او غوښتنې درک کړي او یوناما دا کار ښه کولی شي. اغلی توتنبایوا د خپلو خبرو په پیل کې مننه وکړه چې د افغانستان حکومت ورته د ښه کار شرایط برابر کړي دي او د پلازمینې کابل په ګډون په ځینو ښارونو کې د افغان حکومت لخوا د بیا رغونې د ځینو پروژو د پیل ستاینه وکړه. د بهرنیو چارو د وزارت ویان هم په یو ټویټ کې ویلي چې توتنبایوا د بانکي ستونزو د حل لپاره د هیواد د مالي ملاتړ په ازادولو ټینګار وکړ. افغانستان است او با دیگه مقصد استفاده کردن از این پول بر رفع ضرورت های آنی یا برای تامین بودجه عادی و انکشافی یک فاجعه کلان دیگه رو بار میاره و ارزش افغانی در بازار بین المللی سقوط میکنه، واسه فقر بیشتر، تورم بیشتر و نابودی بقایای اقتصاد در همشکستی افغانستان میشه. په ورته وخت کې د رئیس الوزراء سیاسي مرستیال په پلازمینه کابل کې د ملګرو ملتونو له استازي سره هم وکتل. په دې کتنه کې دواړو لورو له افغانستان سره د اړیکو په ښه کولو کې د یوناما د رول د نړیوالو مرستو د دوام، د بیان ازادۍ او د کاري شرایطو د رامنځته کولو په ګډون پر بیلابیلو موضوعاتو خبرې وکړې. زهرا او توتنبایوا له دې مخکې د قرغزستان د ولسمشرې په توګه کار کړی او د مشرۍ په برخه کې څه باندې 10 کلنه تجربه لري. او توتنبایوا تر دې مخکې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي وه. د افغانستان په اړه د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین له وروستیو څرګندونو وروسته د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي وایي چې په افغانستان کې د کورنۍ جګړې د احتمال په اړه د پوتین له څرګندونو سره موافق دی. تر دې مخکې ولادیمیر پوتین د قزاقستان په پلازمین استانا کې د سیګار د غړو هیوادونو د مشرانو په شپږمه غونډه کې وویل چې افغانستان د سیمې د امنیت لپاره تر ټولو سخته ننګونه ده او دغه هیواد د امریکا او ناټو له پوځي حضور او ماتې وروسته په یوازې ځان د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې توان نه لري. روسیه او اروپا په افغانستان کې د کورنۍ جګړو د بیا پیلېدو په اړه اندېښمن دي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولاسن په یو ټویټ کې د پوتین وروستیو څرګندونو ته غبرګون ښودلی او ویلي دي چې دا یو ځل بیا له پوتین سره موافق دی چې افغانستان په کورنۍ جګړه کې ښکېلېدل د منځنۍ آسیا په ګټه نه دي او باور لري چې د افغانستان د خلکو په ګټه هم نه ده. زه د هغه د توطیه امیزه بیاناتو څخه ځان لرې ساتم، مګر زه د یو ځل لپاره د ولسمشر پوتین سره موافق یم چې په افغانستان کې د کورنۍ جګړې بیرته راګرځېدل د منځنۍ آسیا په ګټه نه دي. زه پوره باور لرم چې دا کار د افغانستان د خلکو په ګټه هم نه دی. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د قزاقستان په پلازمین استانا کې د سیکا په شپږمه غونډه کې وویل چې افغانستان د سیمې د امنیت پر وړاندې تر ټولو سخته ننګونه ده او دا هیواد د امریکا او ناټو له پوځي حضور او ماتې وروسته یوازې پاتې شوی، له ترهګرۍ سره د مبارزې وړتیا نه لري. له بده مرغه افغانستان د سیمې لپاره یو له خورا سختو امنیتي ننګونو څخه دی چې له 20 کلونو پوځي حضور او د امریکا او ناټو له سیاسي ناکامۍ وروسته دغه هیواد نشي کولی چې د ترهګرو ګواښونه په یوازې توګه حل کړي. په افغانستان کې د جوړجاړي په چوکاټ کې به د شانګهای د همکارۍ سازمان له ظرفیتونو او د تروریزم ضد سیمه ییز جوړښت په کارولو کې ګټور وي.
کارپوهان په دې باور دي چې په افغانستان کې باید کورنۍ جګړې هیڅ کله تکرار نشي. خو د اوسني نظام د بدلون په صورت کې د کورنۍ جګړو د راګرځېدو د احتمال خبره هم کوي. مسئولین خارجي حرفای خود دارن، چی نیکلاسن باشه چی پوتین، آرزوی مایی است که افغانستان هیچگاه دوباره به جنگ داخلی برگشت نکنه و در افغانستان ریفورم های صورت بگیره که تمام مردم افغانستان راه زندگی صلح‌آمیز خود پیدا کنند. یک چیز حقیقت داره که گروه های تروریستی در درون افغانستان هر روز تقویه میشن و اکنون بیش از 23 گروه تروریستی در افغانستان است که خودش بیانگر از این است که افغانستان به طرف یک بی‌ثباتی میره. آقای پوتین در کنفرانس سیگا به صراحت میگه که من نگران هستم که افغانستان در جنگ داخلی نیفتد و این خطر به آسیا مرکزی است. و از طرف دیگر نماینده اتحادیه اروپا توماس نیکولاس همین مسئله تایید میکنه. این به معنی است که هر کدام پروگرام داره در افغانستان که افغانستان میره طرف جنگ داخلی و پوتین از این مسئله خبر داره، پیش از پیش تدابیر خود میره و کشورهای آسیا مرکزی را اطلاع میتن. په همدې حال کې د نړۍ هیوادونو په وار وار له اسلامي امارت غوښتي چې په افغانستان کې د کړکېچ د مخنیوي لپاره ټول شموله حکومت جوړ کړي، د ښځو په ګډون د ټولنې د ټولو طبقو د حقونو درناوی وکړي. د افغانستان د امیر روغتیا وزارت وایي چې د هوا د ککړتیا او د اقلیم د بدلون له امله هر کال په هیواد کې تر 2000 ډیر کسان مري. د دغه وزارت چارواکو د اقلیم د بدلون د نړیوالې ولې د نمانځنې په مراسمو کې ټینګار وکړ چې د هوا د ککړتیا له امله هر کال د هیواد زرګونه اتباع د تنفسي زړه سرطان او نری رنځ په ناروغیو اخته کیږي. له بلې خوا د رئیس الوزرا دویم مرستیال عبدالسلام حنفي په دې مراسمو کې ټینګار وکړ چې حکومت د اقلیم د خوالی او په هیواد کې د لا زیاتو ککړتیا د مخنیوي په برخه کې د افغانستان د طبیعت ساتنې ته ژمن دی. په کابل کې د اقلیم د بدلون نړیواله ونۍ ونمانځل شوه. په دې مراسمو کې د اسلامي امارت لوړپوړو چارواکو، د رئیس الوزرا دویم مرستیال او د کابینې ځینې غړو هم ګډون کړی و. د امیر روغتیا وزارت مرستیال وایي هر کال په هیواد کې 2000 کسان د هوا د ککړتیا او د اقلیم د بدلون له امله مري. نوموړی زیاتوي چې د هوا ککړتیا زرګونه کسان د تنفسي زړه او سرطان په ناروغیو اخته کوي. و سالانه حداقل 2287 تن از باشندگان کابل بر اثر بیماری تنفسی ناشی از آن و خصوصا آلودگی های آب و هوایی جان خود را از دست می دهند. باشندگان شهرها به خصوص باشندگان شهر کابل سهم عمده میتوانند در بلند بردن میزان آلودگی هوا داشته باشند. با دست حال که چه افغانستان تل ده اقلیم ده بدلون لامل اغیزمن شوه، ده وزیران و شورا دویم مرستیال تینگار کوی چه حکومت ده پلان لمخی ده ککرتیا ده زیادوالی مخنیوی تجمن ده. ده بحرنی چهار وزارت سیاسی مرستیال ده هموی چه به هیواد که پر لپسی جگری ده زنگلون و پریکوالا و ترزمکی لانده و بور دی رگت اخیستنه ده هیواد پر چاپیریال منفی اغیز کرده. امارت اسلامی افغانستان متعهد است از طریق ساختن پالیسی ملی برای اداره محیط زیست افغانستان و همگام و هماهنگی با دیگر ارگانهای زیدخل در رابطه با تغییرات اقلیمی ما انشالله یک جا کار میکنیم. وزد افغانستان بیچاره ملت او مظلوم ملت چې په دغه مشکل باندې اخته ده، دی که با نه تنها مونږ بلکې دا د دنیاوالو وظیفه ده، حق دی چې راسي له موږ سره په دې باره کې همکاري وکړي، ځکه چې د افغانستان محیط د افغانستان فضا او هوا چې خرابه کړې ده په دې کې د دنیا ملکونه هم غټ رول درلود او درلوده، خصوصا د سلاو د استعمال په ارتباط باندې چې پخوانی شوروي او اوسني ناټو او امریکا د استعمال کړي دي. د چاپیریال ساتنې ریاست مشر هم وایي چې د اقلیمي بدلون په هیواد کې د خلکو ټولنیز ژوند او کرنه ستونزمنه کړې او دغه ریاست هڅه کوي چې له نورو اړوندو ادارو سره په همغږۍ د هوا د ککړتیا مخه ونیسي. او په ټوله کې د افغانستان ګڼې سیمې به د اورښت له شدید کمښت سره مخ شي چې بارانونه به په ډېر کم مقدار کې، چې له دې سره به د هیواد په اکثرو سیمو کې د وچکالۍ سبب وګرځي. دا څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې کابل ښار له څو کلونو راهیسې د نړۍ د ککړو ښارونو په لیست کې دی
او هر کال د ژمی د موسم پر رسیدو سره د پلازمینی اوسیدونکو د ککړتیا د زیاتوالي لامل په بیلابیلو ناروغیو اخته کیږي. په نړۍ کې د خوړو د نړیوالې ورځې را رسیدل، خو د بېوزلۍ او لوږې کچه له 315 میلیونه تنو څخه اوښتې او مخ په زیاتېدو ده. د ملګرو ملتونو سرمنشي له هېوادونو او نړیوالو مرستندوی موسسو غوښتل چې د شته ستونزو د هواري لپاره د نړۍ لاړمنو خلکو سره همکاري وکړي. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان په دې وروستیو کې د بېوزلۍ او خوراکي توکو د نه خوندیتوب له پلوه په نړۍ کې له خپل مقام څخه شپږم مقام ته راښکته شوی دی او د هغو هېوادونو په قطار کې دی چې بشري مرستو ته جله اړتیا لیدل کیږي. د اکتوبر 14مه د خوړو له نړیوالې ورځې سره برابره ده. د دې ورځې په رارسېدو سره افغانستان لا هم د هغو هېوادونو په قطار کې دی چې د خوراکي توکو له سخت کمښت سره مخ دي او ډیری کورنۍ تر بل هر وخت ډیر لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. د خوړو نړیوال پروګرام مشر دیوید بیسلی وایي چې په نړۍ کې له 300 میلیونو ډیر خلک د خوړو خوندیتوب نه لري او دا د اندېښنې وړ خبره ده. له تاسو غواړم د بدلون برخه اوسئ. موږ څنګه کولی شو د خوړو نړیواله ورځ ونمانځو؟ په داسې حال کې چې نن ورځ په نړۍ کې 315 میلیونه خلک له لوږې سره مبارزه کوي. د ملګرو ملتونو سرمنشي د خپلو ټویټونو په لړۍ کې لیکلي چې په تیرو دریو کلونو کې په نړۍ کې د وږو کسانو شمیر دوه برابره شوی دی. په تیرو دریو کلونو کې د لوږې سره د خلکو شمیر دوه چنده شوی او موږ باید د دې پدیدې سره د مبارزې لپاره له ناامیدۍ څخه د امید او عمل په لور حرکت وکړو. ګوتریش بیا هم د نړۍ له هېوادونو او مرستندوی سازمانونو څخه وغوښتل چې په نړۍ کې د بشري ناورین د مخنیوي لپاره اقدام وکړي. سازمان ملل متحد، کشورهای جهان و بیشتر کشورهای منطقه میدانند که وضعیت موجود در افغانستان وضعیت مطلوب نیست. بنابراین نهادهای مدافع حقوق بشر و حامی حقوق بشر میان نظام سیاسی موجود و مردم افغانستان باید خطی داشته باشند. په همدې حال کې افغانستان د خوراکي توکو د خوندیتوب له پلوه په نړۍ کې له خپل ځای څخه شپږم ځای ته راښکته شوی دی. کی پروژه ها میتواند از یک سو برای آبادانی و برای پیشرفت کشور ما رول داشته باشه و در ضمن هم زمینه اشتغال زایی را برای مردم ما فراهم میکند. تر دې مخکې د امریکا متحده ایالاتو پراختیایي پروګرام اعلان کړی و چې په یو میاشت کې به 6 میلیونه کسان په افغانستان کې له بشري بیړني حالات سره مخامخ شي. د افغانی سری میاشتې ټولنې په کابل کې د مرستې ځانګړې ونۍ ونمانځله. د دې ادارې مشر وایي د اوسني وضعیت له مخې د افغانستان خلک له ګڼو ننګونو سره مخ دي او په عاجله توګه بشري مرستو ته اړتیا لري. د افغانی سری میاشتې ټولنې مسؤلین هم زیاتوي چې 8000 هغه ماشومان چې زړونه یې سوري شوي دي درملنې ته جدي اړتیا لري. په کابل کې د مرستو ځانګړې ونۍ ونمانځل شوه. دغه پروګرام د افغاني سری میاشتې ټولنې لخوا جوړ شوی چې د دې ادارې مشر وایي اوس مهال د افغانستان خلک له ګڼو ننګونو سره مخ دي او په عاجله توګه بشري مرستو ته اړتیا لري. موږ د کابل په ښار کې د سوالګرو د لاسنیوي په موخه یو پروګرام مخته وړو او دا تثبیتوو چې هغه څوک چې د مجبوریت څخه سوال کوي او واقعاً نادار دی هغوی ته په کور کې د یو کس په سر باندې ماهانه 2000 افغانۍ ورکوو چې دغسې خلکو تعداد اوس د 2000 نه اوړي. دا پروګرام هم موږ شروع کړی دی او مخ په وړاندې په دې پروګرام کې روان یو. د افغاني سری میاشتې ټولنې چارواکي زیاتوي چې اوس هم 8000 ماشومان چې زړونه یې سوري دي درملنې ته اړتیا لري. د دغه سازمان د ویان په وینا د دغو ماشومانو د درملنې لپاره په هیواد کې د نن او بهر هڅې روانې دي. موږ په دې توانېدلي یو چې په سږ کال بودیجه کې د دې دپاره 190 میلیونه افغانۍ د دې دپاره مختص کړو چې موږ د داسې مریضانو علاج وکړو. دا موږ اوس په داخل د افغانستان کې هم د یو تعداد شفاخانو سره قرارداد کړی، مریضان هم ورته شروع کړي دي او الحمدلله
ماشومان ته الله تعالی التا شفا ورکي جوړيږي اطفال کې مرض سوراخ قلب دار ست شدگی 8000 درم و ای امر زیات شوده نیست ای پروسه که از روز شروع شده از 2008 تا امروز ما 13000 اطفال تداوی کردیم که اکثریتش در هند و چین و می بودن و در داخل کشور هم شده امیال ما 100 شتوکا به 5 شفاخانه روان کردیم که در مرکز می باشه و یکیشم در پاکستان در لاهور می باشه در سر صلیب نړیوال فدراسیون هم وی د افغانستان خلک اوس تر بل هر وخت زیاتې همکاری ته اړتیا لري دغه فدراسیون د مشر په وینا سرویخي چې په افغانستان کې سباندې 40 میلیونه وګړي د فقر تر کرخې لاندې دي سرویخي چې په افغانستان کې تر 40 میلیونه ډیر وګړي د خوراکي توکو له سخت بحران سره مخ دي او له اقتصادي بحران سره سره د افغانستان راتلونکي امکانات به ښه نه وي بشري مرستې د افغانستان د خلکو ستونزې نه شي هوارولی نو نړیواله ټولنه باید پراختیایي چارې په لاس کې واخلي په دې غونډه کې یو شمېر ګډونوالو د افغاني سرې میاشتې ټولنې د فعالیتونو او کارکړنو د ستاینې تر څنګ له ملي او نړیوالو مرستندویه موسسو څخه وغوښتل چې د افغاني سرې میاشتې ټولنې سره په اړمنو کسانو د مرستو د ویش په برخه کې همکاري وکړي د افغاني سرې میاشتې ټولنه ځانګړي ارزښتونه لري ځکه چې دا اداره په ټول افغانستان کې له تبعیض پرته بې پرېتوب او په مساوي ډول د اړتیا په وخت کې په خپل وخت سره خپل فعالیتونه ترسره کوي د افغانستان اسلامي امارت د افغاني سرې میاشتې له مرستو او خدمتونو څخه د مننې تر څنګ ډاډ ورکوي چې د یادې خیریه ملي ټولنې د نافلیتوب او خپلواکۍ درناوی او د خیریه چارو په ډاډ او سمه توګه پرمخ بیولو کې د دې ټولنې ملاتړ کوي په هیواد کې له وروستیو پرمختګونو وروسته د وچکالۍ تر څنګ د بېوزلۍ او بیکارۍ ګراف د هرې ورځې په تیریدو سره لوړیږي او د راپورونو له مخې دا مهال د افغانستان له نیمۍ ډېر وګړي له سختې لوږې سره مخ دي د مهاجرت نړیوال سازمان په افغانستان کې د 100000 څخه د زیاتو دندو د پیدا کولو اعلان وکړ دغه سازمان همدار از زیاتوي چې ډیری هغه کسان چې دندې ترلاسه کړي د جګړې له امله داخلي بېځایه شوي او په ځانګړي ډول مېرمنې دي په ورته وخت کې یو شمېر اقتصادي کارپوهان په دې باور دي چې نړیوال سازمانونه باید په افغانستان کې د بېوزلۍ د کمولو لپاره د کار زمینه برابره کړي په افغانستان کې له 100000 څخه د زیاتو دندو پیدا کول د مهاجرت نړیوال سازمان وایي په افغانستان کې تر 100000 زیاتې دندې پیدا کړي او د سلګونه نورو کاروبارونو ملاتړ یې کړی دی د دې موسسې په وینا ډیری هغه کسان چې دندې ترلاسه کړي د جګړې له امله داخلي بېځایه شوي په ځانګړې توګه ښځې دي دغه سازمان په یو ټویټ کې لیکلي چې په افغانستان کې د یونیسیار پروژې راستنیدونکو ته مهارتونه او د عاید پیدا کولو فرصتونه برابروي په دغو مرستو کې په هرات ولایت کې د زربافت فابریکه هم شامله ده چې له 2019 کال راهیسې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ لخوا یې ملاتړ کېده دغه سازمان همدارا زیاتوي چې ښځې د افغانستان په اقتصادي پرمختګ کې اړین رول لوبوي هغه هیوادونه چې میرمنو ته د کار زمینه بهتره رامخته کړې ده هغه هیوادونه ډېر ښه اقتصاد لري هم د رقم د نړۍ په اقتصاد کې زیاتره د 40% نه میرمنې پکې ونډه لري په همدې حال کې د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي چې نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د فقر د کمولو لپاره د کار زمینه برابره کړي دارای دوام دوام بیشتر باشه و بتونه که تنها نباشه و یک بارگی بلکه بتونه دفعه دوم، سوم، چهارم، پنجم یا دفعات متعدد دیگه به چنین سیاست دست بزنن و چنین سیاست در صورتی که دوامدار باشه میتونه که تاثیرات بسیار بسیار جالب بره بالای وضع اقتصادی، وضع معیشت، مسئله فقر و کمک های بشری در خدمت وارد بکنه د مهاجرت نړیوال سازمان په داسې حال کې په افغانستان کې د 100000 دندو د پیدا کولو اعلان کوي چې د ملګرو ملتونو د راپورونو پر بنسټ فقر او لوږه په افغانستان کې د څه باندې 40 میلیونه وګړو ژوند تر سیوري لاندې راوستی دی اوس هم ورځو بهرنیو خبرونو ته
کورنۍ چار وزارت د امریکا د ولسمشر جو بایدن د سرګندونو لامل په دغه هیواد کې د امریکا سفیر احضار کړ. بایدن د پنشن بې پوراز د ویغونډې په ترڅ کې پاکستان د نړۍ یو له خطرناکو هیوادونو څخه بللی و، ځکه چې اټومي وسلې لري خو شفافې نه دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری د بایدن څرګندونې حیرانوونکې وبللې او دا یې د خبرو اترو له امله د غلط فهمۍ یوه ښکاره بېلګه یاده کړه. د کراچۍ او واشنګټن اړیکې له افغانستانه د امریکا له وتلو وروسته سړې شوې دي. په افغانستان کې د امریکا د حضور پر مهال پاکستان دغه هیواد ته مهمې لوجستیکي لارې برابرې کړې وې، خو واشنګټن تل پر اسلام آباد تور پورې کړی چې په افغانستان کې د امریکا د دوه لسیزو حضور په ترڅ کې د خپل پوځ استخباراتو او امنیتي ادارو له لارې د ترهګرو ملاتړ کړی دی. د دواړو هیوادونو ترمنځ بل توپیر د چین پاکستان د اقتصادي دهلیز جوړول دي. دغه 450 میلیارد ډالر دهلیز د بیجنګ لپاره د هند سمندر ته مستقیم لاسرسی برابروي او دا مسله له پاکستان سره د امریکا د ناخوښۍ لامل شوې ده. د مقتدی الصدر په مشرۍ د الصدر غورځنګ چې په عراق کې د ایران د ملاتړو ډلو یو نفوذ لرونکی عالم او سیال دی، اعلان کړی چې د دغه هیواد په راتلونکي حکومت کې به ګډون ونه کړي. محمد صالح عراقی چې د الصدر له نږدې ملګرو څخه دی ویلي چې دغه غورځنګ د حکومت په جوړولو کې د نه ګډون په اړه خپل تشکیل او څرګند دریځ اعلانوي. دا دریز دوه ورځې وروسته له هغې اعلان شو چې لطیف جمال رشید چې د عراق د نوي ولسمشر په توګه د اوږدې مودې لپاره د کورد سیاستوال او د ایران له ملاتړه برخمنو ډلو د خوښې وړ وګڼه. په دغه مقام کې تر ټاکل کېدو وروسته ښاغلي راشد سمدلاسه د نوي کابینې د جوړولو لپاره محمد شویل سودانی د صدراعظمۍ څوکۍ ته د کاندید په توګه معرفي کړ. په ورته وخت کې ښاغلی راشد له پخواني لومړي وزیر نوري المالکي سره ښې اړیکې لري. اوس هم برسو سپورتي خبرونو ته. د افغانستان د والیبال غوره لیګ دوهم پړاو د مل بلاد د والیبال لوبډلې په بریا پای ته ورسید. د دغو سیالیو په پای لوبه کې د والیبال دوو لوبډلو د بلاحصار او مل بلاد لوبډلې یو له بل سره سیالي وکړه چې د دغو سیالیو په پای کې د مل بلاد والیبال لوبډلې وکولی شول چې د درې پر یو په پایلې سره مخالفې لوبډلې ته په څلورو سیټونو کې ماتې ورکړي. د شپږو لوبډلو ترمنځ دغه سیالۍ له نږدې دوه اونیو راهیسې د هیواد د 2500 کسیز ورزشي او فزیکي زده کړو په لوبغالي کې پیل شوې وې. د هیواد د کرکټ ملي لوبډله به نن په خپله لومړۍ تمریناتي لوبه کې د بنګلادیش د کرکټ له ملي لوبډلې سره لوبه وکړي. د کرکټ د شل اوریز نړیوال جام له پیل څخه مخکې به د هیواد د کرکټ ملي لوبډله د رواني میاشتې له 18 نیټې څخه تر 19 نیټې پورې د پاکستان او بنګلادیش د کرکټ ملي ټیمونو په وړاندې لوبې وکړي. د هسپانیا لالیگا سیالیو نهمې اونۍ کې څلور لوبې تعقیب شوې. په دغه لوبو کې د اتلتیکو مادرید او بیلباو د فوټبال دوه ټیمونه یو له بل سره سیالي کوي. د لوبې په پای کې اتلتیکو مادرید وکولی شول چې بیلباو ته یو پر صفر ماتې ورکړي او له دې لوبې څخه درې نمرې ترلاسه کړي. د دې لیګ په یو خورا حساسه لوبه کې به د فوټبال دوه ټیمونه بارسلونا او ریال مادرید تیره شپه د مادرید په سانتیاګو برنابوی لوبغالي کې سره سیالي وکړه. په دې لیګ کې بارسلونا د 22 نمرو په لرلو سره په لومړي، ریال مادرید د 22 نمرو په لرلو سره دوهم او اتلتیکو مادرید د 19 نمرو په لرلو سره په دریم ځای کې دی. درنو لیدونکو خبری ټولګه هم دومره وه. له ملتیا او پاملرنې مو مننه. تر بیا ښه وخت.